نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. رواه مسلم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنین. اے پیغمبرہ، خپل د رحمت او نرمۍ وزري هغه خلقو ته چې په تا پسې درپسې دي هغې ته ښکته. سورة شعراء آیت نمبر 215. اے ایماندارو، څوک چې تاسو کې مرتد شي د دین خپل نه، پس زر دی چې الله به داسې یو قوم راولي چې الله به د هغوی سره مینه کوي او دوی به د الله سره مینه کوي. ایماندارو سره به په نرمۍ باندې میلاویږي او د کافرو دپاره به سخت وي او زورور وي. سورة مائده آیت نمبر 54. اے خلقو، بېشکه مونږ تاسو پیدا کړي د یو نارینه آدم علیه السلام او د یو ښځې حوا بینه، او ګرځولې دي مونږ تاسو کې غټې ډلې او وړې قبیلې. د دې دپاره تاسو یو بل وپېژنئ، تعارف د قبیلو شي. لیکن عزتمند تاسو کې هغه سړی دی د الله په نظر کې یا پرهیزګاران متقي وي. سورة حجرات آیت نمبر 13. ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې صدقه او خیرات دا د مؤمن او د مسلمان مال کمی نه، بلکې دې کې برکت ته چې او زیاتوالی پکې راولي او خیر پکې راولي او د مصیبتونو د غمونو نه بچ کېږي. او الله تعالی د یو بنده دپاره په معافۍ باندې نه زیاتې مګر عزت. او چا چې د الله د رضا دپاره عاجزي وکړه، الله تعالی به هغه اوچت کړي، مرتبه به له ورکړي، عزت به له ورکړي. صحیح مسلم. تواضع او عاجزي دا پیغمبري صفت. د دې وجه نبي علیه السلام هغه کار چې هغه ور دین متعلق و هغه ماتېدو نه پای کې بې غوسه کوله، هغې ته جلال وایي. او چې کله به هغه دین یو خبره نه ماتېدله او ذاتي منفرد د رسول الله خبره به یا د هغه سره متعلق خبره به چې هغه به امر بالمعروف و نهی عن المنکر تحت نه راتله، نو په هغه کې به رسول الله انتهایی عاجزي نرمي کوله. شمائل ترمذی نقل کوي نبی علیہ السلام یو مخلص خصوصي خادم دی انس ابن مالک رضی الله عنه. انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې ما د رسول الله خدمت په 10 کاله په عمر کې شروع کړی دی او 10 کاله مې خدمت کړی دی چې رسول الله وفات کېدو نو زما عمر 60 کالو. په دې 10 کالو په خدمت کې د نبی علیہ السلام چې ذاتی انفرادي کومه زندگی وه چې ما ته بل دا کار وکړه، زمانه به هیر شو، ما به ونه کو، یا ما ته ویل چې هلکه داسې ونه کړې، دا شی داسې ونه کړې، نو هغه به ما وکړو چېرته.
دین سره متعلق نه او ذاتی انفرادي عمل به دین خبرې هغه دی پیغمبر وایي ما امرتکم به و ما نهیتکم عنه امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې کوم دی ته دین وایي نور څه خبرې د نبی علیہ السلام عادات دي او څه د نبی علیہ السلام خصوصیات دي او څه د نبی علیہ السلام خپل ذاتی انفرادي خبرې دي چې هغه د بل چا سره تعلق نه لري خو په دې لسو کالو کې نبی علیہ السلام په خپل دغه انفرادي خبرو کې داسې یو کار چې ماته ویلې دا وکړه ما نه دی کړی یا ما نه شوی دی نو ماته دا نه دي ویل چې ولې دې کړی دی ولې دې نه دی کړی بس یې نظر انداز به کو زه خو به پوه شوم چې کار خو دې نه دی کړی خو نبی علیہ السلام لهجه داسې نه وه لکه زمونږ بعضې لهجې داسې وي چې را خلک چې کومه دی نو د دې د وجې نه متنفره شي لکه داسې به یاد کړو چې به د سکولونو کې بعضې استادان داسې د هغوی د لاسه د هلکانو سبقونه پرېښي دي ولې پرېښي دي یاره زه خو 2 منټه 15 منټه لیټ شوم اوس په داسې چل کېږي ته به وایې چې فرض یې مات کړه فرض یې قطعي مات کړی دی او په حرامو کې واقع شوی دی خیر دی که جومات ته په فرض مونځ کې لیټ راغی 1 رکعت دي شوی 2 رکعته دي شوي دي نو پروا نشته لیکن د دې د وجې نه بس هغه ورځ ایسته قضا کړي سبا ورځ قضا شي بیا وایي یاره اوس خو بیا قاریږي وهل به کوي بل سبا ایسته سبق پرېږدي او یو صحابي دی هغه ما په مانځه کې یو سړي پرنجی وکړو نو پرنجی چې وکړو نو ما ورته په مانځه کې ویلی چې یرحمک الله نو دا یرحمک الله په مانځه کې ویل داسې دي لکه ته چاته چې وایي چې کېنه پاسه خبرې دي که نه داسې تعلق دی نو یو خو ما دې ته هم سوچ ونه کړو چې هغه الحمدلله نه دی ویل نو چې سړی پرنجی وکړي الحمدلله ونه وایي ته به یرحمک الله نه وی یرحمک الله خو باله وایي چې کله هغه الحمدلله خو وکړي که شکرې خو ادا کړي الله به ورته وایي الله دې باندې رحم وکړي داسې مثال دی لکه نن سبا چې دا ټولې ښځې چې کومه دی نو خاوندان له وظیفې کوي کار روزګار د خاوند دي او وظیفه ول ادا کوي نو دا به څنګه قبلېږي الله وایي چې چا حاجت دی هغې نه کوي هغه متنفره دی ولې وله قبرومه لیکن د دې خو ښځې سره هم غمي چې لکه پیسې نه وي بیا هم کاته خرابه ده نو دی وله کوي دغه شان دي چلو چې هغه الحمدلله نه ویل ته یرحمک الله ووایو نو صحابو ما ته په لمانځه کې داسې بد وکتل چې لکه غلی شه نو ما له قار راغی ما چې ولې ما څه کنځري کړي څه خوشي خبره مې کړې ده نو بس هغوی د خپلو پتونانو نه داسې اواز اوچت کړو زه پوه شوم چې هلکه کاته خو دې خرابه کړه خو اوس به څه کېږي ما په ذهن کې دا تصور و چې نبی علیہ السلام خو د عامو مشرانو په شان دی رہی چې په جومات کې سړی معمولي ټخ وکړي جو دلته هر یو مشر چې کوم دی اوچتېږي او راغړېږي اوس خو زما خیال لږ کم شو اکثر مړه شو چې د بعض جوماتونو کې څه یو څو پاتې نو یې به خو نو اکثر تللي دي ټول لاړه چې جوماتونه دې شړو که نه هغه مشران تللي نو بس زه قارېدل به برناقه یو سړی پکاري چې هغه دا واړه سمۍ را سمۍ دي چې ډېر غوسه دي نه کوي خو لیکن پکاري نو زما په ذهن کې خو داسې تصور و لکه څنګه چې د عامو مشرانو باره کې تصوري سلام نه بعد نبی علیہ السلام ویل چې من المتکلم فی الصلاة د لمانځه کې چا خبرې وکړې ما یا رسول الله ما وکړې مخکې ته رالم محراب مسلې ته رالم د رسول الله مخې ته کېناستلم وایي نبی علیہ السلام ما ته وایي چې تا ته پته را نامون دی هذه الصلاة لا تصلح لکلام الناس په دې کې د انسان خبرې نه چلېږي انما هي تسبیحات او تحلیلات او قرات القرآن وغیره دي دې کې به خبرې نه کوي دا مناجات دی هغه وایي نورې خبرې خوږ دي خو هغه وایي چې یاره قسم دی چې که ما داسې استاد په دنیا کې لیدلی چې ما قهرني ولا قهرني ولا ضربني ولا شتمني نه راته قار شو نه ورټلم نه د سپکې ردې بدې خبرې وکړې ترخې تروې خبرې راته ونه کړې او داسې په ښایسته لهجه باندې پوه شوم نو ما سره شوق پیدا شو چې زه نور تپوسونه وکړم ما د رسول الله نور تپوسونه وکړم نور تپوسونه مې ترې وکړم خبر هم داره چې مسلمان او مؤمن صفت سره تواضع عاجزي او دا عاجزي او تواضع چې کومه دی نو دا د ښه صفت دی چې یو سړی ځان ته وایي که نه تاسو په دې پوه شوئ که نه
تاسو ته پته ده دا قومونه چې دي که نه دا چې ته ورته وایې چې هلکه دا نانداب دی او دا چې کومه دی نو پلانکی کسبګر دی او پلانکی کسبګر دی ولې د نیکه آدم علیه السلام نه بل څوک اوسه د ده نیکه چې کومه دی نو آدم علیه السلام دی که دا پیغمبران دي که اسمان لځي که ځمکې لځي خو نسب بیا آدم علیه السلام ته رسېږي او که دا ډمان دي نو د هغوی نسب به آدم علیه السلام ته رسېږي او که دا کافر دي نو هم به رسېږي او که دا مسلمانان دي نو هم به رسېږي او که نیکان او بدان دي دا یو خبره ده چې فرض کې یو نیکه هغه ډېر ښه سړی پاتې شوی عقیده ټیکي عمل ټیکي مال پاکي سوچ پاکي فکر پاکي نو الله تعالی د هغه په بچو کې هغه تاثیر پیدا کړي د هغه په بچو کې هغه تاثیر د هغه په بچو کې رواني نو سلسله او نسب مزدار شي سلسله او نسب مزدار نه چې تاسو یهودو ته خیرې کوئ ولې دا یهود چېرته چې کومه دی د شیطان بچي دي یهود چې کومه دی د هغې پیغمبرانو بچي دي چې ځان ته څه ویل ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام داود علیه السلام سلیمان علیه السلام موسی علیه السلام عیسی علیه السلام زکریا یحیی علیه السلام داسې عظیم خلق دي چې تاریخي قصه دې کټ کې که نه چې تاریخي قصه پکې شي نو 80,000 پیغمبران پکې راغلي او چې تاریخ دې کټ کې نو یې به په زرګاو خو کې بیا هم راغلي دي او که په زرګاو کې هم نشي که نه دا 2-3 پیغمبران هم پکې پوره دي دا یو موسی علیه السلام پکې پوره دی یو موسی علیه السلام پوره ولې ورته خیرې کوو مونږ دا خپل پلار نیکه کار یې پرېښی دی دا خپل پلار نیکه طریقې پرېښې ده د پلار او نیکه چې کومه سلسله وه هغه یې پرېښې ده لکه نن سبا په مونږ کې دي ستاسو په دې خال کې دي خونزادګیان دي او ملکان دي او یا نور شیخان دي او هر څوک چې دي تش په دې باندې ځان ته ګوته نیسي چې زه څه یم زه د بڼ بابا نه څه یم او زه د احمد بابا نه څه یم او زه د پلانکي بابا نه څه یم او زه د پلانکي بابا نه څه یم نور کار د خرو کار د شیطانانو بازار کې لتي وهي په جماعت کې لتي وهي په کور کې لتي وهي نه کردار شته نه نوم شته نه څه حیثیت شته نه دنیاوي تعلیم باندې برابر دی نه به دینی تعلیم برابر دی هغه خرم چې کوم دی نو ګوته نیسي ځان ته زه د پلانکي نو څه یم او زما نیکه یاد کو دا نسبونه ټول آدم علیه السلام ته رسېدي که دا په یو کسبګرو کې د سړي زوی پیدا شو عقیده ټیکو عمل ټیکو کردار ټیکو سیرت ټیکو ناسته پاسته ټیکو اخلاق ټیکو ستانه بهتر دی دا فیصله چا کړې دا قرآن او حدیث کړې ده ان اکرمکم عند الله اتقاکم عزتمند انسان هغه دی چې د هغه سیرت او صورت او کردار برابري دا د نسب او حسب خبرې ختم شي په دې وجه باندې تواضع ښه شی دی عاجزي ښه شی دی عیاض ابن حمار رضی الله تعالی عنہ فرمایي صحیح مسلم حدیث دی رسول الله فرمایي چې الله تعالی ما ته وحی وکړه د دې خبرې ان تواضع حتی لا يبخر احد على احد ولا يبغي احد على احد د مسلمانانو ته وایي چې عاجزي کوئ په یو بل باندې به فخر او تکبر نه کوئ غرور به نه کوئ دا د مسلمانۍ صفت نه دی دا د بیمانۍ صفت دی دا د تقوا صفت نه دی دا شیطانی صفت دی د دې شیطانی غرور نه ځان ساتي لکه موږ پښتون کې معافي نشته معافي څوک نه کوي جرګې مخ پکې نشته معافي پکې نشته هر یو سړی چې کوم دی هغه ځان ته ګوته نیسي هغه د کفر او د شرک د زمانې اوس او خزرج ته جوړ شوي دي د شرک او د کفر په زمانه کې اوس او خزرج یو بل ته معافي نه کول په دې وجه باندې شپږ شلي کاله چې کوم دی جنګي بواس جنګېدلی دی دا په څه وجه باندې ځکه چې په هغو کې تواضع نه وه ایمان اسلام دا موږ ته عاجزۍ درس راکوي ملا ته وایي چې په خپل علم به تکبر نه کوي نو عامل ته وایي په خپل عمل به تکبر نه کوي نو جامو والا ته وایي په خپل جامو به تکبر نه کوي نو دا چې د حسب و نسب دا ټیکهداران دي نو دوی ته وایي د حسب و نسب باندې به چې کومه دی نو څه کوي داسې نه کوي یا په پاټو کې دی حکومت یې ته وایي چې په دې خپل حکومت باندې به ته تکبر او غرور نه کوي د مؤمن صفت عاجزي تواضع دا د مسلمان صفت ځکه رسول الله فرمایي چې صدقه په مال کې کمی نه راولي صدقې کوئ د خپل وس مطابق داسې ضروري خو نه ده چې یو سړی د 1 لک صدقه کوي هره ورځ چې کله راپاسئ دا پیغمبري حکم دی او نبی علیه السلام فرمایي 2 فرشتې راکوزیږي
یو انسان هغه دی چې هغه سهار صدقه وکړي، د هغې دپاره الله یو فرشته مقرر کړی، یا الله د ده په مال کې برکت واچوي، مصیبتونو غمونو نه بچ کړي. بل هغه دی د سهار سره پاسي بس په کنجوسۍ شروع وکړي، کسی په جمعوارۍ کې دی، دا به باره کوي یا الله واخلي تي بې برکت یې کې مسلو کې واچي. دا الله حکم دی، ته فرشتې ولیکې الله دا حکم دی، ما پیدا کړی د سم کار دپاره، ولې سړیتوب نه کوې؟ نو صدقه چې کومه دی مال کې کمی نه راولي بلکې دا زیاتې راولي. بل معافي الله تعالی په معافۍ باندې انسان ته عزت ورکوي. خو پښتون دی چې معاف کو هغه زما نه ویرېدو، ها ته به نه وې، ته بس معافي کوه، دې چې هر څه وي. الله تعالی په معافۍ باندې عزت ورکوي او الله تعالی په تواضع باندې رفعت او مرتبه ورکوي. تاسو ته پته هارون الرشید په بنو عباس کې که هارون رشید ته خلیفه ووایي نو ویلی شوی ته. مامون الرشید ته چې څو خلیفه دي کې دا مامون رشید ښه سړی نه دی، دی خو ډېر غلط انسان تېر شوی دی. د خلق القرآن مسله چې کومه ده جوړه کړې، ته دې څه خبرې د امین او د مامون قصې کې. معتصم بالله ظالم، معتمد بالله ظالم، معتزد بالله، تش نومونه نه اخر نشي وړی. خو په بنو عباس کې که هارون رشید ته چې کومه دی نو ته خلیفه وین ورته ویلی شي. هارون رشید ښه سړی نه و چې کله حکومت ورته میلاو شو، حد درجې ظالمانه کردار و. او په بنو عباس کې د منصور په شانتي او د هارون رشید په شانتي زړور بهادر خلک هم نه تېر شوی. لکه څرنګه بنو امیه کې چې کوم دی عمر ابن عبدالعزیز و، نو هغه هارون رشید دوه کاره چې کومه دی کوله، امام مالک یې مخې ته ودرېدو. اوس هم برې تاسو ته پته را په دې دنیا کې په دې پاکستان کې چې څومره بد کردار دی د هغې مخې ته ستا کومه پارټي ودرېږي؟ وښیه کم یو تحریک، کم یو پارټي چې کومه دی نو هغه ودرېږي چا ته؟ قادیانیت ته، پرویزیت ته، الحادیت ته او دهریت ته، یا چې د دین څخه خلاف کار کېږي که نه، میرتن ریس او بل او بل بل دې شیزونو ته څوک ولاړي؟ خو دغه تحریکونه د اسلامي تحریکونه ولاړي او چېرته مولیان ولاړي، نور کومه خلک ولاړ دی؟ هغه خو ته ولاړ دي، که په حکومت کې که حکومت نه بار دي هغه ته خوشحاله دي. په هغه وخت کې امام مالک راغی ورته وویله چې کله د قبرونه سپړدل د بنو امیه، وایي دا ټول بنو امیه بادشاهان ځوړندومه دا ډانچې، نو هغه ورته دا کار مه کوه، دا مسلمانۍ خلاف دی. که بیا خامخا نقل لارېږي نو دو قبرونه له ګوتې مه وروړه، یو د عمر ابن عبدالعزیز، یو د هشام زوی د عبدالملک، دا دواړه ډېر اوچت انسانان دي. هغه ورته ویل چې واقعي عمر ابن عبدالعزیز ته خو څه نه ویل، او هشام د عبدالملک زوی دی هغه نه پرېږدم. ډانچې سره ایستلې وې، حافظ ابن کثیر وایي. خو چې کله د هشام قبر کلاو کو، نو هشام خو بادشاه هم خو لیکن دا وخت لوی مجتهد او محدث هم و. نو هغه قبر چې کلاو کو نو یو دم یو خوشبویي شروع شوه چې ده وکتله نو بلکل روغ موټ صحیح سالم پروت دی، کم عطر یې چې پې اچولو که ناپ هم پراته و. بس د یو دم ویله بندې کوي، وایي د ده په وجه باندې دا باقي ټول چې کومه دی نو بس خښ کوي، ټول یې خښ کړه، لږه نرمي پکې راله. بیا یې کعبه ورانوله، ویل کعبه ورانوم بیرته د عبدالله بن زبیر په طریقه جوړومه. امام مالک ورته ته نه شي ورانولی، دا خبره څوک کولی شي؟ بادشاه ورته نه شو کولی، خان ملک ورته نه شو کولی، سیده به سر هلتې پروت وی. امام مالک ورته ویل ستا پلار هم نه شي ورانولی، دا هم دغه شانتي دا څه کیله ولمتې جوړه کړله، څوک به ورانوی څوک به جوړوئ. د کعبې هیبت به ختم شي. اجماع د امت یې پې وکړه، 1400 کاله تیر شو، اوس پکې هم څوک ګوتې نه شي والی، هغه شانتي ده. اگر که غلطه جوړله، عبدالله ابن زبیر صحیح جوړه کړې وه، خو لیکن دا خو مکې مشرکانو پرېښودله، حتیم پکې دننه کړی نو د کعبې سوا. د هغې نه بعد په هارون رشید کې حد درجې نرمي راله او بس د امام مالک نه سبق شروع کړو. نو یو ورځ زما پورې اوږده قصه را، خو چې کله یو ورځ قسم په دې پورې ده. یو ځل امام مالک بیمار و، امام مالک ډېر باروبه، په دې څلورو امامانو کې امام مالک ډېر باروبه سړی و. امام مالک چې کومه دی نو هغه راغی چې ویې کتل هارون رشید په کرسۍ کې ناست دی، باقي ټول خلک کوز ناست دي، دی په انتظار کې دی، نو دی په کرسۍ کې ناست دی. بس امام مالک دا حدیث چې کومه دی نو دا ووایو، او یو د معاذ بن جبل حدیث دی چې من تواضع احد لله رفع الله ومن تکبر وضع الله. څوک چې الله دپاره عاجزي کوي الله ورله قدر ورکوي اوچتوي، او چې څوک تکبر کوي الله یې غورځوي.
هارون رشید زر پوه شو او دا خو هله کېږي سړی په قرآن او حدیث پوهېږي که نه اوس که مونږ تاسو لګیا یو هسې لګیا یو نو پوهېږو خو نه ځکه خو عمل نه کوو نو بس هغه یو دم چې کوم کرسۍ نه کوشو لاندې په خاورو کې کېناستلو لاندې په خاورو کې او دومره عاجز و چې یو ځل یو یهودي چې کوم دی نو هغه راځي او د ده ملاقات لپاره خو څوک یې پرېږدي نه نو 2 میاشتې تللی دی او راغلی دی نو بله ورځ چې کوم دی نو هارون رشید اوس را روان دی چې په اس باندې سور شو نو یو دم هغه یهودي را منډه کړه چې بادشاه وقت د الله نه ویرېږه اخي فی الله د الله نه ویرېږه زما 2 میاشتې وشوې ما څوک نه راپرېږدي یو دم هغه راکوشو زره چې کوم دی سجده الله ته وکړه چا ورته ویل دا څه کې هغه ورته ما ته وایي د الله نه ویرېږه زه خو د الله نه یېرېږم څه چل دی ویل چې زما چې تا ما ته برای راست سیده ډارې کوم درت دی زه خو هغه بادشاه نه یم چې یاره چا سره ملاقات ته دا په هغوی کې څه عاجزي وه دا پکې عاجزي ښه څیز دی دا صفت دی بهترین اسود زید یزید فرمایي قال سئلت عائشة رضی الله ما کان نبی صلی الله علیه وسلم یصنع فی بیتی یو ځل حضرت عایشې ته چا وویل چې د رسول الله کور ته راشي نو څه کوي خپل کار په خپله کوي خپلې جامې ګوري یخته پکې ګوري سپږې پکې نه وي که نه خاصې هغې ته خلک وایي چې یاره سپږې پکې ګوري یخته تې لرې کوي او چې کوم ځای دغه شوی هغه په خپله باندې وګنډي او چې کله مانځه ټیمې بیرته ایسته لاړ شي خو ګوره 2 قسمه خاونداني یو خو داسې چې کومه ښځه پې غوږونه نیسي که نه هغه نه یادوي ګورې چې په کور راننوځي ورته وایي چې دا وکړه دا وکړه دا وکړه نه دغه نه خو چې کله خاوند راشي هغه وګوري چې لکه دا بعضې کارونه خو زما دي دا ډیوټي چې کومه دی زما زه په خپله کوم یا هغه مشکل کې وي یو کار کې نښتې وي نو ته بل کار ته وکړه د ځان نه چې کومه دی نو فرعون مه جوړوه چېرته د ځان نه دې فرعون جوړ کړی دی چې نه خامخا به ته داسې کېږه دغه کار ورانېږي او که نه کېږي خو زما دا کار به کوې نه داسې به نه کوې دا ښه صفت نه دی مسلماني صفت نه دی شیطاني صفت یو ځل حضرت ابو هریره فرمایي په سفر کې نبی علیه السلام روان دی مکې ته دا د مسواک دا بوټی چې دی ته اراک وایي دا سپین مسواک ګورئ دا تور جړ مړ دا اراک نه دی ګورئ غوره مسواک دا سپین دی دې ته اراک وایي دا داسې تورې دانې نیسي سرې بیا تورې شي نو صحابه روانو نو بس د دې دا سرې سرې دانې راغونډولې خوړلې نبي علیه السلام ورته وکتل ویل دا څه کوئ ویل ولې یا رسول الله ویل دا سرې خلک نه خوري دا خو مرۍ بندې خیم کوي دا تورې خوري دا پخي او یا رسول الله دا خو هغه چاته پتی چې هغه بیزې ساتلي شپون کوي نبی علیه السلام ته فرمایل ما بعث الله نبی الا رعى الغنم هر پیغمبر ګډې بیزې ساتلي دي صحابه دي انت فقال نعم كنت ارعاها على قراريط اهل مکه ما د مکې والو بیزې ساتلي دي ما دا پته لري دا اراک دا تخم او دا دانې چې کوي دا تورې به خورې سرې به نه خوري پیغمبر دې ته جوړوي چې ګورې ته به عاجزي کې پیغمبران خو یې عاجزه ځان کې صفت پیدا کول د عاجزۍ دا تکبر او د غرور دا نشه دا د ځان نه ایستل پکار دي دا تکبر او د غرور نشه دا شیطانی نشه ده دا د ځان نه ایستل پکار دي عاجزي ښه شی دی سړی چې د دنیا نه لاړ شي زه بار بار تاسو ته وایم چې 2 خبرې خو پکار دي که نه یو سړی چې مړ شي نو خلک وایي ډېر ښه سړی و اوس که دومره نشي کولی نو چې یو سړی مړ شي چې خلک وایي چې یاره بې ضرره سړی و بس دغه 2 صفت یې دې نه اخوا دریم نشي درېیمه خبره بله نشي یا دا خبره دی ښه سړی و بس ستا دپاره چې کومه دی نو د انسانانو ګواهي راله انشاءالله ته معافې د الله په دربار کې د الله په فیصله کې ته پاکې خو که فرض که ویل چې یاره ښه سړی نه دی نو وایي چې یاره بې ضرره سړی و چا ته ضرر نه دی رسولی نو دا امید دی انشاءالله چې ته د الله په فیصلو دربار کې پاکې خو چې کله داسې و چې شکر دی مونږ ته خلاص شو وایي به ګورې الله دې خیر کې زموږ په شان کې چېرته ونه وایې چې شکر دی دې شي نه خلاص شو روزانه به دا تیزې تیزې خبرې کولې یا چې کومه دی نو مړ شي ډېر مړه شوي دي مونږ لیدلي دي قسم دی یو جنازه کې مې یو کس ته وویله مال غرق شي له خو دې صبر کړی وی د دې جنازې نه خو بهر ته وتی وی که نه نه ویل ولې وته ومه ویل تاسو ته خو پته را ما ته پته وه چې څنګه شی و وایي تاسو ته پته وه ویل وړاندې وګوره ټول خلک به پسې لګیا هر یو شکر دی جنازې له راغلو او شکر دی چې خلاص شو دي وایي دا وطن ته خلاص شو جومات ته خلاص شو کلی ته خلاص شو محله ته خلاص شو علاقه ته خلاص شو وطن ته خلاص شو
و چې نتنیاهو مردار شي که نه څوک یې 1500 ډزې وولي ویسېږي که نه ټوله دنیا به وایي چې شکر دی دې مردار نه خلاص شو. دغه شان ستاسو پر پاکستان کې هم لوښي دي چې دغه وولي که نه نو هم به خلک وایي چې شکر دی چې ته خلاص شو. ولې شرپسند دي، ضرري دي، نقصاني دي. دا 2 صفتونه پکار دي. هغه 2 صفتونه چې راځي نه په تواضع راځي، په کردار باندې راځي. خپل کردار جوړول پکار دي. دا پیغمبري صفت دی، دا عاجزي ځان کې راوستل پکار دي. دومره غټ خلک نه یو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه به چې چاته وکتل چې ډېر تکبر کې به روان و، هغه به ورته ویل څه عجیبه غوندې انسان دی، پیدا د نطفې نه دی چې مړ شي نو بیا ورته جیپه وایي، وایي چې کله دی پیدا کېږي نو هغې ته نطفه وایي، او چې کله مړ شي نو هغې ته مرداره وایي. جیپه میت، میت اوچت کوي، مړی اوچت کوي، مړی کېدی، مړی داسې، مړی هغسې، پلانکی مړ دی، داسې نه وایي پلانکی، داسې نه وایي پلانکي جنازه، پلانکی مړ دی او جنازه به کېږي. مړ دی، مردار شوی دی، میت ورته وایي که نه، جیپه ورته وایي. نه هغه عجیبه خبره ده، پیدا د نطفې نه یو چې مړ شي خلک ته مرداره وایي، جیپه درته وایي. او دومره تکبر او غرور ولې کوې؟ په څه شي به یې وکړې؟ خپل ځان وتله د تېر شوي خلکو سره، د تېر شوي خلکو سره. که ته طاقتور یې د عادیانو سره ځان وتله، او که ته ساینسدان او کارګر په ټکنالوژي کې مخکې شوی سمودیانو سره ځان وتله، که ډېر چالاک او خبرلوس یې د قریشیانو سره ځان وتله، د هغوی سره وګوره. که په ټولې دنیا دې حکومت کړی د دبدبې او د سرکشۍ سره نمرود سره ځان وتله، که په لږې علاقه دې سرکشي کړې د فرعون سره ځان وتله، که د مالګې قارون ته وګوره، که څه کې وزارت کې ګورې حامان ته وګوره، ځان د هغې خلقو سره وتله، تا ته پته ولګي چې دغه خلک چېرته تللي دي، څنګه تللي دي او څنګه وو، څنګه مړه دي. نن د قبرونو پته هم نه لګي. زموږ په دې علاقه کې په دې کلي کې ډېر زورور او سرکش او نیکان او بدان مړه دي، قبرونه هم ختم شوي دي. قبرونه بلکې کله کله سړی قبرستان ته ورشي وګوري، یاره جي دا قبر د چا دی دوران شوی دی، څوک یې چې دا خو د پلانکي قبر دی، سړی ورته حیران دریان شي، دا هغه سړی و چې مخې ته به چا خبرې نه شوی کولی، په لار باندې به چې کوم دی نه تکبر او غرور سره روان و، خبرې به یې تیزې وې. دا هغه انسان دی، نن خو راپاڅېدی نه شي، نن خو خبره نه شي کولی. خو لنډه خبره داره چې هغه پارسی شاعر وایي که نه، این مدعیان در طلبش به خبرانن، کان را که خبر شد خبرش بعد دنیا آمد. وایي دا دنیا دا خلک بې خبره دي، کم خلک چې دفن شوي دي هغه خبر شوي دي، په دې خاورو کې دفن شوي دي هغه خبر شوي دي، خو لیکن هغوی تاله جواب رانه کړي چې نوسیه ای کړوسیه ای زویه ای وراره ای تره ای پارټۍ والا ای مشره ای کشره، زما څه حال دی تا ته پته ده، ډېر په بد حال باندې یم. او که فرض که ښه ته غلط کار کوې نو ډېر په ښه حال باندې یم. د دې وجې نه مؤمنین د ایمان صفت هم دا دی چې بس ته بس ته به د خیر سړی یې، که د خیر نه یې که نه نو د شر نه به ځان ساتې، چا ته به شر نه رسي. الله تعالی دې موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي، عاجز او تواضع والا مسلمانان دي الله موږ جوړ کړي، سرکشي بغاوت او تکبر او غرور د دې نه دې الله موږ وساتي. وما عن البلاغ.